سوچ او فکر په دې چې یو کال تیر شو. سوال دا دی زما د خپل ځان نه او ستا نه، هغه سوال دا دی چې دا یو کال موږ د الله په بندګۍ کې تیر کړو که نه؟ د کوم عبادت لپاره چې الله موږ پیدا کړي و هغه عبادت موږ په دې تیر شوي کال کې کړی دی او که نه؟ تا څومره نیکیانې کړي په تیر شوي کال کې؟ تا د الله څومره عبادتونه کړي دي په پټه؟ ته د الله نه یېرېدلی یې په دې تیر شوي کال کې؟ ته د الله لپاره څه قرباني ورکړې ده په دې یو کال کې؟ تا الله ته ځان نږدې کړی که د الله نه لرې شوی؟ تا توبه ویستې ده په الله دې ځان بخلی دی او که نه؟ تا ګناهونه تیر شوي کال کې پرېښودي دي او که نه؟ نو که دا نیکیانې دې کړي نو بیا خو ستا دپاره خوشحالي ده، او که دې نه یې کړي نو دا تبعي ده او په نمونو تبعي ده. خو د الله سبحانه وتعالی رحمت دا دی او رحم دا دی چې بیا هم موږ له موقع راکوي، بیا هم موقع راکوي. که چېرته موقع نه راکولی که نه، نو زه یم چې بیا خو داسې تباه کېدو چې بیا سم تباه کېدو.